اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ ټاپک دی ټایپس اف ویوز اکارډینګ ټو میډیم. صحیح شو؟ موږ ویوز وایو د هغې د میډیم مطابق چې کوم ویوز دي د کوم میډیم سره تعلق ساتي. صحیح شو؟ په دې کې اولنی زموږ سره میکینیکل ویو. ګورئ those waves in which material medium is required for their propagation is called mechanical wave. کله چې د هغه ویو چې د هغې لپاره میټیریل میډیم ریکوایر دي. صحیح شو؟ میټیریل میډیم دا خبره پکې یاد ساتئ، میټیریل میډیم ریکوایر دی د پروپیګیشن لپاره. نو دې ته موږ څه شی وایو؟ میکینیکل ویو ورته وایو. لکه اوس زه د دې اګزامپل درته ښیم، سیمپل دی. ګورئ ویو پروډیوس ان سټرینګ یو تار دی که نه، د هغې لپاره میټیریل میډیم پکار ده. زموږ سره چې میټیریل میډیم نه وي نو دا زموږ سره میکینیکل ویو نه وي. نو په سټرینګ کې چې کوم ویوز پیدا کېږي هغه زموږ څه شی میکینیکل ویو وي. یا واټر ویو دی، نو واټر زموږ سره میډیم ده که نه. صحیح شو؟ په واټر کې چې کوم ویو پیدا کېږي دا هم زموږ سره میکینیکل ویو دی. ساوند ویو هم زموږ سره ایر پارټیکل یا هغه هم په میډیم کې. صحیح شو؟ دا ټول زموږ شی میکینیکل ویو دی. میکینیکل ویو سیمپل دا خبره یاد ساتئ چې د دې د پروپیګیشن لپاره به زموږ سره میټیریل میډیم ریکوایر دی، خامخا میټیریل میډیم وي. دویم زموږ سره دی الکترومیګنیټک ویوز. الکترومیګنیټک ویو ګورئ دوز ویو which do not require a material medium. do not required په دې کې شی required پکې نه دی میټیریل میډیم په their propagation. ګوره د میکینیکل ویو او الکترومیګنیټک ویو کې دا فرق دی. ګوره میکینیکل کې به میټیریل میډیم ریکوایر دی د پروپیګیشن لپاره، او په الکترومیګنیټک کې به نه ریکوایر، ډو ناٹ ریکوایر. صحیح شو؟ پر دیئر پروپیګیشن از کالډ الکترومیګنیټک ویو. د دې ایگزامپل زموږ څه شی دی؟ د دې ایگزامپل دی لایټ ریز دی یا سن ریز دی. سن ریز چې ګوره د اسمان راځي که نه، تاسو اوس وایي چې ګیس پارټیکل خو دې کې دوال دي، خو نه د ځمکې او د سن په منځ کې داسې ویکیوم هم ډېر شی دی، هغه کراس کوي نو بیا راځي زموږ څخه پارټیکل، او بیا د هغې نه پس وروسته د پارټیکل سره یې تعلق راسي. نو دا سن ریز شو، ریډیو ویوز دی، ایکس ریز دی، مایکرو ویوز دی. دا ټول زموږ څه شی دي؟ دا زموږ سره الکترومیګنیټک ویوز دي. په دې کې میټیریل میډیم نه ریکوایر. د دې نه پس چې نه دی اوس په د میکینیکل ویوز ټایپ وایو. میکینیکل ویوز او الکترومیګنیټک ویوز دا دوه ټایپ دي دغه د ویو، چې په یو کې میټیریل میډیم، په میکینیکل کې میټیریل میډیم ریکوایر دی، او په الکترومیګنیټک کې به شی ډو ناټ ریکوایر دی. په دې کې به نه وي پکار. بل زموږ سره دی ټرانسورس ویو. ټایپس اف میکینیکل ویو. د میکینیکل ویو اوس مزید ټایپس دي چې هغه موږ وایو دوه ټایپس دي، یو ټرانسورس دی، یو لانګیچیونل ویو دی. ګوره ټرانسورس ویو دی ویو in which the oscillation of the particle of the medium is perpendicular to the direction of propagation of wave. ګوره دا زموږ صحیح شو؟ دې ته وګورئ. ګوره وایي هغه ویو چې هغه پارټیکل اف د میډیم اسیلیټ کوي پرپینډیکولر ټو ډایرکشن اف پروپیګیشن. مطلب دا چې دې ځای کې ته اوس ګورئ دی خو وګوره چې اسیلیشن داسې کوي. صحیح شو؟ او پروپیګیټ کېږي دې سایډ ته، چې اسیلیشن اپ اینډ ډاون کوي، پروپیګیټ کېږي دې سایډ ته. او دې منځ کې انګل څه شی دی؟ 90 راځي که نه. چې کله 90 انګل راشي دې ته موږ شی پرپینډیکولر ورته وایو. کله چې د ویوز پروپیګیشن او د دې اسیلیشن چې کوي دا یو بل د پرپینډیکولر وي، نو داسې ویوز ته موږ څه شی وایو؟ ټرانسورس ویو ورته وایو. ګورئ اسیلیشن اف د پارټیکل اف د میډیم هغه چې نه اپ اینډ ډاون موشن کوي. صحیح شو؟ او پروپیګیشن داسې ویلاسټي سایډ ته داسې پروپیګیټ کېږي، داسې خورېږي که نه. صحیح شو؟ نو دې ټایپ ویوز ته موږ څه شی وایو؟ ټرانسورس ورته وایو. په دې کې ګورئ دا ټرانسورس ویو دی که نه، په دې کې به شی د اپر سایډ چې کوم هاف سایډ کې دې ته به کرسټ وایو، د لوور چې کوم هاف سایډ دې ته به ټرپ وایو. صحیح شو؟ ګورئ دا وپېژنئ په ټرانسورس ویو کې چې دا پاسنی کوم سایډ دی دې ته موږ کرسټ وایو، او دا لاندینی کوم سایډ دی دې ته ټرپ وایو. په اردو کې به ورته موږ څه نوم وایو، اوس نه هیر شوی دی. د دې چې کوم اګزامپل دي واټر ویو شو، سټرینګ ویو شو، الکترومیګنیټک ویوز ټول زموږ څه شی دي؟ ټرانسورس ویو دي. خبره ځان یاد ساتئ چې الکترومیګنیټک ویو زموږ ټول څه شی دي؟ ټرانسورس ویو دي. دا زموږ سره ټرانسورس ویو. د دې نه پس به اوس به ګورو لانګیچیونل ویو ته. صحیح شو؟ اوس بل زموږ سره دی لانګیچیونل ویو. لانګیچیونل ویو ګورئ د ویو in which the oscillation of the particle of the medium are parallel to the direction of propagation of wave are called longitudinal wave. ګوره یو خبر یاد ساتئ خو ګورئ لکه مطلب دا چې په دې ګوره پیرل دې ته وایي چې دې منځ کې شي انګل 0 ډیګري. صحیح شو؟ انګل 0 یا دې ته پیرل وایي، یو بل انټي پیرل چې هغې منځ کې انګل شي 180. صحیح شو؟ 180 انټي پیرل کوم دا کېدی شي. اوس وایي چې داسې ګوره دا زه ګورم داسې دلته چې یو کوم پیدا کېږي نو دا اسیلیټ کېږي هم داسې. ګورئ
دی خو اگزامپل ته وګورئ دلته چې کوم ویو دی که نه د دې ویو ډایرکشن داسې هم دی پروپیګیشن هم داسې دی او د ویو چې کوم اسیلیشن دی هغه هم سیم ډایرکشن کې نو دیو منځ کې انګل زموږ څه دی 0 ډیګري دی ګوره که ستاسو څه خیال دی سپرینګ پسې موږ دا ماس تړلی دی صحیح شو دا ماس موږ دلته ایسې راخ کړو که نه نو د دې ویو چې کوم اسیلیشن دی هغه داسې دی که نه صحیح بیک اینڈ پورټ دی آگے پیچھے دی او د ویو چې کوم پروپیګیشن دی هغه هم آگے دی صحیح شو مخکې دی نو داسې ټایپ ویوز موږ څه وایو لانګیچیونل ورته وایو لانګیچیونل ویوز ورته وایو نو دا یو خبره ځان سیاست ساتئ بل لا په دې کې چې سپرینګ کوم ځای کې کمپریس نو د کمپریس ته موږ څه کمپریشن ورته وایو او په کوم ځای کې غځېدلی صحیح نو دې ته موږ څه وایو ریئر فریکشن ورته وایو دې ته موږ ریئر فریکشن وایو په دې کوم ځای کې چې روان شوی دی سپرینګ نو دې ته موږ څه وایو کمپریشن ورته وایو ښه ګوره بیا ورته وګورئ چې د ویو ان وچ د اسیلیشن اف د پارټیکل اف د میډیم ګوره په دې کې به چې اسیلیشن او کم ویو چې کم پروپیګیټ کېږي صحیح شو نو هغه په سیم ډایرکشن کې په یو سایډ ته چې کوم سایډ ته پروپیګیټ کېږي نو هغه سایډ ته اسیلیشن هم کوي نو هلته به شی پیریلي که نه چې پیریلي مطلب انګل 0 دی داسې ټایپ ویوز ته موږ څه وایو لانګیچیونل ویو ورته وایو او دې اګزامپل چې دی ساوند ویوز دی ساوند ویوز موږ ټول چې دی لانګیچیونل ویوز دي ښه د دې نه پس به اوس موږ پیرامیټرز وایو د ویو پیرامیټرز ویو زموږ څه شی ولې ته وګورئ ویو لینث دی د ډسټنس بټوین ټو کنزیکیټیو کرسټ اور ټرپ از کالډ ویو لینث ګوره دوه کنزیکیټیو کرسټ په منځ کې دا چې دی زموږ کرسټ دی که نه دا هم کرسټ دی او دا هم کرسټ دی د دې دوه کرسټ په منځ کې چې نه دی دې ډسټنس زموږ څه وایي دې ته ویو لینث وایي صحیح شو یعنې د دې کرسټ او د دې کرسټ په منځ کې چې کوم ډسټنس دی دې ته دا ډسټنس زموږ څه دی دا ویو لینث دی صحیح شو که نه ها یا داسې هم تشریح شي چې موږ په لانګیچیونل کې وایو د ټو کنزیکیټیو کمپریشن اور ریئر فریکشن په منځ کې چې کوم ډسټنس هغه ته موږ څه وایو ویو لینث ورته وایو یو خبره شوه دا ویو لینث چې نه دا موږ په څه ډینوټیډ بای لیمډا بای لیمډا باندې به ظاهرو داسې لیمډا دې ته لیمډا وایي ښه د دې میټر د دې یونټ ایس آی یونټ چې دی میټر دی ډسټنس دی که نه میټر بیا یونټي بله خبره دا چې امپلیچیوډ ته وګورئ دا پکې دویم پیرامیټر دی د میګنیچیوډ اف د میکسیمم ډسپلیسمنټ اف ا ویو فرام دیئر مین پوزیشن ګوره د دې ویو چې نه دا پوزیشن مین پرې دی که نه د دې نه میکسیمم ډسپلیسمنټ د دې ویو دا دی که نه چې کوم میکسیمم ډسپلیسمنټ دی دې ته موږ څه وایو امپلیچیوډ ورته وایي دا چې دی ما ورته نښه کړې چې کوم میکسیمم ډسپلیسمنټ دی کرسټ کوم اخري سر چې دی زموږ څه دی امپلیچیوډ دی فرام دیئر مین پوزیشن از کالډ امپلیچیوډ ښه بل دی زموږ ویو سایکل ګوره د سم اف هاف پازیټیو پورشن ان هاف نیگیټیو پورشن اف ویو از کالډ ویو سایکل ګوره دا پازیټیو پورشن دی که نه د دې او د نیگیټیو پورشن د دې دواړو سم چې موږ څه وایو سایکل ورته وایو ګوره یو سایکل دی که نه هاف دا شو هاف دا شو نو یو سایکل شو دې نه پس بیا بل سایکل کېږي دا نو دې ځای کې دویم سایکل شو صحیح شو C2 نو د هاف پازیټیو پورشن او د هاف نیگیټیو پورشن چې دواړو سم ته واخلي دې ته موږ څه وایو ویو سایکل ورته وایي بل زموږ سره ټایم پیریډ ګوره ټایم پیریډ ټایم ټیکن بای ا ویو ټو کمپلیټ ون سایکل ګوره دا ویو چې نه دا چې د اریجن سٹارټ کیږي دی نه او دا چې رواني دې کې تر اورسي واپس ته خپل پوزیشن ته راشي دا یو سایکل کمپلیټ شي کنه چې یو سایکل کمپلیټ شي د لپاره چې کوم ټایم ریکوایرډ دغه ټایم ته موږ شی وایو ټایم پیریډ ورته وایو ګوره سیمپل خبره ده ټایم ټیکن ټایم پکاري بای ا ویو ټو کمپلیټ د ویو لپاره ټو کمپلیټ ون سایکل نو دې موږ چې هاف پورشن پازیټیو او هاف نیگیټیو دا چې نه دا هم یو سایکل دی نو دې کمپلیټ کېدو لپاره چې کوم ټایم ریکوایرډ دی نو هغه ټایم ته موږ شی وایو هغې ته موږ ټایم پیریډ وایو